د بایدن ادارې د چاړشمې پوره اعلان وکړ چې متحده ایالاتو افغان ځواکونو چې په تیرو شلو کلونو کې افغانستان کې امریکایي پوځيانو سره کار کړي په الوتکه کې د اسلو بهیر پیل کړي د پینټاګون ویان وایي د متحدهنو د کډوالي عملیاتو په نوم په الوتکه کې د ایسایوی ویزو د غوښتونکو د اسلو د بهیر به د جولای میاشتې په ورستۍ اونۍ کې پیل شي President Biden's direction the United States. د ولسمشر بایدن د لارکو ونی پر اساس د هوغه افغانانو لپاره چې په شرایطو برابر دی او د بدلون غړي د غوي له کورونی سره به بل ځای ته د غوي د بیلولو لمرني پروازونه پیل شي. دغه کسان چې متحديالاتو او زموږ متحدینو سره همکاري کړي او سې د ایسایوی ویزې چمتو دي بل ځای ته د غوي د انتقال پروازونه به د روان میاشت تر پای پوري پیل شي. د دوه غوندونو د قانون جوړون کولو خوا پر ولسمه ش بارن فشار اچول شوې چې د راتونکو میاشت ترپايه مخ کیږي امریکایي ځواکونه له افغانستانه وځي د افغان متحدینو د استلو یو پلان byteArray جوړ کړی سپین ماريتي رامیش قانون جوړون کو ته معلومات ورکول پیل کړی دی انسام پلان د توګه د څنګه لیواله او جمله د چې پګړه د حکومت د حثم لاټر وکرو د متحدي التون حکومت هڅه کوي کسانو سره مرسته وکړي چې د وګړي مدیره سیسه لموسره مرسته کوي دا د بارين اداره د اي سي بي وزو د غښتونکو د درخواستونو د اداري کارونو پايتر سوال پورې په دریم هیوات یا متحدالاتو په قلم راو کې د دغه کسانو زای پر زای کول وباند همکار کوي خوش اول ډېر خو... د خوشاله خبره ده چې د خبر اورم چې هر شل درن ډېر کسان چې په افغانستان کې پاتې دي اوی بلاخره امریکایي حکومت کوم وعده چي سره کړي واغه وعده اخر اخپل وعده سره سم نو دا غوغانن هغه ترجمانان چې ور سره ولکه په ترجمه بخش کې او په اړه برخه کې دوی سره کار کاوه نو دوی وباسي دی وادنه نو دوی ولکي ګوامتا نو دا ماده لپاره نه چهل البته ټول هغه کسان نو لپاره چې خپل ویزو ته پټم دي هغوی ته ډیره خبر دی د امریکا د بهرنی چار وزارت د معلوماتو پر اساس په کابل کې د امریکا سفارت په 13 مارچ میاشت کې 299 کسانو ته د ایسایوی ویزه ورکړې د اپریل په میاشت کې 355 او د مې په میاشت کې 600 کسانو ته د ایسایوی ویزه ورکړې دي لکه تر لږه اته لزر کسانو چې متحده ایالاتونو سره د شباڑوں کوو موټر چلوونکو او په نورو برخو کار کړي دي د ایسایوی ویزه تا درخواستونه ورکړي دي